سلامونه ستړي مشي وخت مو په خیر. تاسو ته له زیر نیوز څلېرویشت څخه د نن ورځې د مهمو خبرونو ټولګې ته ښه راغلاست وایو. نن شنبه د 1404 هجري لمریز کال د سنبولي اتمه چې د 2025 زیږدیز کال د اګست له 10 سره برابره ده. زیر صفحه مو تاسو ته له زیر نیوز څلېرویشت څخه د نړۍ مهم خبرونه وړاندې کوم، خو په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی. غزا یو ځل بیا د اور تر سیوري لاندې د اسرایلي یرغل په دوام کې د مرګونو شمیر تر 3.0 واوښت. د غزې پر ښار د شنبې د سهار له پیله د سختو بمباریو راپورونه ورکړل شوي او د اسرایلي پوځ بریدونه ورځ تر بلې پراخیږي او د ښار سترې برخې د نیولو تر جدي هڅو لاندې راوستي دي. پوتین وایي لویدیځ بندیزونه د تبعیضي مالي نظام برخه ده. روسیه او چین د نوي نړیوال مالي جوړښت غوښتونکي دي او هند وایي د امریکا د تعرفو پر وړاندې نه تسلیمیږو. اوس هم پام وکړئ پوره خبرونو ته. غزا یو ځل بیا د اور تر سیوري لاندې د اسرایلي یرغل په دوام د مرګونو شمیر له 3.0 واوښت. د غزې پر ښار د شنبې د سهار له پیله د سختو بمباریو راپورونه ورکړل شوي او د اسرایلي پوځ بریدونه ورځ تر بلې پراخیږي. ملګرو ملتونو د فلسطیني کډوالو ادارې خبرداری ورکړې چې دا بریدونه ښایي تر 1 میلیونه پورې فلسطینیان بیا ځلې بې ځایه کړي. د غزې د روغتیا وزارت تایید کړي چې د اسرایلي جګړې له پیله تر اوسه لږ تر لږه 3.025 کسان وژل شي او له 1.950 ډېر ټپیان دي. یوازې په تیرو 4 ساعتونو کې د لوږې او خوارځواکۍ له امله 15 تنه چې پکې 2 ماشومان هم شامل دي مړه شوي دي. له دې سره د لوږې له امله د مړینو شمیر 322 کسانو ته لوړ شوی چې 121 ماشومان جوړوي. د ملګرو ملتونو د راپور له مخې د غزې د ښار ګڼ مېشتې سیمې په پرله پسې ډول بمباریږي او سیمه اوس د یوې بشپړې انساني فاجعې پر لور روانه ده. په ورته وخت کې د امریکا متحده ایالاتو اعلان کړی چې د فلسطین د خپلواکۍ ادارې مشر محمود عباس ته به اجازه ورنکړي چې راتلونکي میاشت نیویارک ته د ملګرو ملتونو د نړۍ د مشرانو غونډې ته سفر وکړي. هغه غونډه چې تمه ده څو هیوادونه پکې د فلسطین د دولت رسمي پیژندنه اعلان کړي. شنونکي وایي د جګړې دوام نه یوازې غزه د ویجاړۍ کندې ته ټیل وهي بلکې د سیمې د سولې هر ډول امکانات له منځه وړي. د فلسطیني کورنیو لپاره هر ورځ نوې مرګونې کیسه ده او د یو نوي ځای، نوي کور او نوي راتلونکي د لټون تاریخ سفر تکراریږي. پوتین وایي لویدیځ بندیزونه د تبعیضي مالي نظام برخه ده. روسیه او چین د نوي نړیوال مالي جوړښت غوښتونکي دي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د لویدیځ له بندیزونو سره سخت مخالفت څرګند کړی او هغوی یې د تبعیضي او ناعادلانه مالي نظام برخه بللي دي. نوموړي دغه څرګندونې د چین دولتي خبري اژانس شنوا سره د مرکې پر مهال وکړي چې د چین د سفر له پیل مخکې خپره شوې ده. پوتین ټینګار کړی چې نړیوال مالي نظام باید له نیواک پالنې او سیاسي وسلې کولو څخه خلاص شي او پر مساوات او شفافیت ودرېږي. هغه په وینا روسیه او چین په ګډه د نړیوال بانک او IMF د اصلاح غوښتونکي دي څو ټولو هیوادونو ته عادلانه لاسرسی تضمین شي. پوتین وویل زه ډاډه یم چې روسیه او چین به د خپلو ملتونو د سوکالۍ لپاره ګډې هڅې روانې وساتي. د کرملین په وینا پوتین به د یکشنبې څخه تر چهارشنبې پورې چین ته 4 ورځې سفر وکړي. نوموړی لومړی د شانګهای د همکارۍ سازمان په غونډه کې د ګډون لپاره تیانجین ښار ته ځي او وروسته به په بیجینګ کې د ولسمشر شي جین پینګ سره خبرې وکړي او د دویمې نړیوالې جګړې د پای د لمانځنې پوځي پریډ ته ورشي. له هغه وخته چې روسیې پر اوکراین یرغل وکړ او لویدیځ هیوادونه یې له اقتصادي بندیزونو سره مخ کړل، چین د مسکو ستر تجارتي ملګری پاتې شوی. دواړو هیوادونو تر 2040 پورې دوه اړخیزه سوداګري 245 میلیارډ ډالرو ته ورسوله او اوس نږدې ټولې معاملې په یوان او روبل ترسره کیږي. شنونکي وایي د پوتین دا څرګندونې ښیي چې مسکو د چین په مرسته د لویدیځ له اقتصادي فشارونو د وتلو نوې لارې لټوي او غواړي د یو موازي نړیوال مالي سیستم د جوړولو هڅې ګړندۍ کړي. زیلنسکي له متحدینو د امنیتي تضمینونو غوښتنه وکړه. اروپایي وزیران د اوکراین د پوځ د روزنې ژمنه کوي. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زیلنسکي له خپلو نړیوالو متحدینو غوښتنه کړې چې د امنیتي تضمینونو موضوع د نور د تخنیکي خبرو پر ځای د مشرانو په کچه مطرح شي. هغه ټینګار کړی چې اوکراین ته د اعتبار وړ امنیتي تضمینونه یوازې د جګړې د پای ته رسولو لپاره نه بلکې د راتلونکي هر ډول احتمالي برید د مخنیوي لپاره حیاتي اهمیت لري. بل لور ته د اروپایي ټولنې د دفاع وزیرانو په خپل روسي ناسه کې ژمنه وکړه چې که د اوربند زمینه برابره شي دوی به د اوکراین سرتیري د همدې هیواد پر خاوره د روزنیزو پروګرامونو له لارې سمبال کړي. د وزیرانو په وینا دا ګام به د اوکراین پوځ ته د وړتیا لوړولو او د اوږدمهاله امنیتي ثبات د ټینګښت په برخه کې مرسته وکړي. ورته مهال رویټرز راپور ورکوي چې اوکراین دا مهال د ډیپلوماټیکو هڅو په یو نوي بهیر بوخت دی څو له روسیې سره روانه جګړه چې 4 کال روان دی د سولې له لارې پای ته ورسوي. دغه هڅو اصلي موخه دا
ده چې له متحدینو داسې واضح او عملی ژمنه ترلاسه شي چې د راتلونکي هر ډول احتمالي یرغل پر وړاندې د دې هیواد دفاعي ډاډ تضمین کړي. شنونکي وایي د زیلنسکي وروستۍ غوښتنې ښیي چې کیف هڅه کوي د جګړې ترڅنګ د نړیوالو ملاتړ د یوې پراخه او اوږدمهالې امنیتي معاهدې په بڼه خوندي کړي څو د راتلونکو کلونو لپاره د خپلواکۍ او امنیت لاره ټینګه کړي. هند وايي د امریکا د تعرفو پر وړاندې نه تسلیمیږو. د هند د سوداګرۍ وزیر پیوش ګویال ویلي هیواد به د امریکا له درنو تعرفو سره هیڅکله تسلیم نشي او پر نویو نړیوالو بازارونو به تمرکز وکړي. دا څرګندونې وروسته له هغه شوي چې د امریکا 50 سلنه تعرفې پر هندي توکو د روسیې د نفت د اخیستلو له امله عملي شوې. ګویال وویل هند به نه کله سر ټیټ کړي او نه به کمزوري ښکاري بلکې نوي بازارونه به نیسي. هغه ژمنه وکړه چې حکومت به ډیر ژر د صادراتو د ملاتړ لپاره ځانګړي طرحې وړاندې کړي. امریکا تیر کال د هند تر ټولو ستر صادراتي بازار و چې 8.3 میلیارډ ډالر واردات یې لرل. شنونکي وایي دغه لوړې تعرفې د سوداګرۍ د بندیز په معنا دي او کوچني صادروونکي لکه د ټوکر، کب او زیوراتو سکتورونه یې له سختو ستونزو سره مخ کړي. ان تر دې چې ځینې قراردادونه یې لغوه کړي هم دي. د تعرفو موضوع د واشنگټن او ډیلي اړیکې هم ترینګلې کړي دي. هند بیا دا پریکړې نه عادلانه بللي په داسې حال کې چې د کرنې او لبنیاتو په برخه کې د دواړو هیوادونو خبرې هم ټکنۍ پاتې شوې دي. بلخوا د امریکا د استیناف محکمې پریکړه کړې هغه تعرفې چې ټرمپ پر نړیوالو شریکانو ایښې وي له قانوني صلاحیته بهر وي ځکه یې د دې پریکړې پلي کېدل د اکتوبر تر 14 پورې موقتي اعلان کړل. او وروستی خبر هم دا چې پنجاب کې بې ساري سیلابونه لږ تر لږه 28 تنه وژل شوي، میلیونونه خلک له کورونو بې ځایه شوي دي. پاکستاني چارواکي وایي د پنجاب ایالت په بیلابیلو برخو کې د سختو سیلابونو له امله تر اوسه لږ تر لږه 28 کسان مړه شوي او د زرګونو کورنیو ژوند یې له جدي ګواښ سره مخامخ کړی دی. د طبیعي پیښو د مدیریت ادارې د جمعې په ورځ په یوه اعلامیه کې وویل چې د پنجاب سیندونه د 1955 کال راهیسې په دومره کچه نه دي بهیدلي. چارواکي وایي چې د سیلابونو یو لوی لامل د هند له لوري د اوبو ناڅاپي خوشي کېدل دي. د پلان وزیر احسن اقبال په وینا د دواړو هیوادونو ترمنځ د اوبو د شریکولو تړون له مخې باید هند پاکستان ته پر وخت دقیق معلومات ورکړي وي، خو دا کار یې نه دی کړی. د زیاته کړه که پر وخت خبرداری ورکړل شوی وی موږ به د سیلاب د مخنیوي لپاره اغیزمن تدابیر نیولي وي. په همدې حال کې هندي چارواکي وایي چې د ورښتونو د زیاتوالي له امله اوبو خوشي کول اړین وو او هغوی د سیلاب د خطر په اړه 4 ځله پاکستان ته خبر ورکړی دی، خو اسلام آباد ټینګار کوي چې دا خبرداری کافی او مفصل نه و. د پنجاب د بیړني حالات د ادارې مشر عرفان علي کاټیا ویلي چې تر اوسه نږدې 1.5 میلیون کسان د سیلابونو له اغیزو سره مخ شوي او د خلکو د ایستلو چارې روانې دي. د راپورونو له مخې یوازې د پرون ورځې تر ماسپښین پورې له 1 میلیون ډیر کسان مجبور شوي چې خپل کورنۍ سیمې پرېږدي. سیلابي اوبو د لاهور ښار شاوخوا سیمې هم لاندې کړي دي او د جنګ ښار ته یې د سخت زیان ګواښ متوجه کړی دی. د ورښتونو د اټکل له مخې په راتلونکو 2 ورځو کې د اسلام آباد، راولپنډۍ او د پنجاب نورو برخو کې د بارانونو دوام اټکل کیږي چې ښایي د اوبو د کچې د لا لوړوالي او د زیانونو د پراخېدو لامل شي. یوه بله ناندریزه موضوع دا ده چې هند سږ کال د اوبو تړون ځنډولی دی. دا پریکړه هغه مهال وشوه چې په کشمیر کې د پیلګام سیمې په یو تروریستي برید کې 26 هندي سیلانیان ووژل شول چې نوي ډیلي د دې برید پړه پر اسلام آباد واچوله، خو پاکستان یې په کلکه رد کړه. د چارواکو په وینا د سیلابونو کچه ښایي نوره هم لوړه شي او د مرګ ژوبلې د زیاتېدو ویره شته. بهرني خبرونه هم دومره و. د کورنیو او سپورټي خبرونو لپاره زموږ پاڼې وڅارئ. په خواله رسنیو فیسبوک، انسټاګرام، ایکس، یوټیوب او ټیک ټاک زموږ خپرونې خوښې او موږ تعقیب کړئ. ادرس یې زیر نیوز 40 تر سبانۍ خپرونې. د الله په امان.